نن سبا بیمارانی زیاتې دي، نو د هر قسم بیماری لپاره یا د هر قسم ضرر نه د بچ کېدو لپاره قیمتي دم او قیمتي دوا، نو دا تاسو زم یادوم او تاسې هم ځان سره لازمي یاده کړئ او دا بیان واورئ او مخکې لازمي شیر کړئ. راځئ چې الرقیه په عربي کې څه ته وایي؟ دم ته وایي. هغه حدیث موږ څو پیرې بیان کړی د ابو سعید الخدري رضی الله عنه چې هغه بعضو صحابه کرامو په هغه یو کس باندې دم اچولی و، سوره فاتحه یې پرې ویلې وه او الله ورسره ښه کړی و، بیا یې هګړې بیزې راوستې وه. قصه خو یاده تاسو ته که هغه دا صورت و. په دې کې الله رب العزت شفا اچولې ده. موږ دا دم دا قصه دومره ګرانه کړې ده که نه، خصوصا دې بعضو مولیانو راته ګرانه کړې ده، د کومو چې بازار خرابېږي. یاره وي که دوی ته وښایو نو بیا به زمونږ ډیوټي څه شي؟ کمزوري. ګوره ته بیمار شوې که نه، دا سوره فاتحه په ځان باندې ووایه اووه پیرې. بچی دې بیمار شو د سوره فاتحه پې ووایه، ملګری دې بیمار شو د سوره فاتحه پې ووایه، چې الله رب العزت او چې یقین دې ورسره الله رب العزت شفا ورکوي. خو دا دې بعضو مولیانو موږ ته خبره ګرانه کړې ده. نن یو کس راته څه کلیپونه راولېږل د بعضو مولیانو چې هغه د سیاست کې کته بره کېږي او چې د بېللي به نو په خپلو کې چې ته لګیا دی او نن سبا خبرې پټې نه پاتې کېږي. نن سبا وار سه بهر ته راوځي، نو هغه چېرته سجي کې به لګیا او دا خبرې یو بل ته لېږلې رالېږلې چا بهر ته راویستې. نو دې عوامو ته کنځلې کوي، هغه کنځلې چې هغه په خوله نه راځي، د دوی وایي داسې داسې وکړو وایي، نه به وله جنازه کوئ او نه به وله بانګ وایي او نه به وله مونځ کوئ چې دوی ته پته ولګي. هسې ما سوچ کوو ما زمونږ دا کوم ملګري چې دي چې الله رب العزت ورته د قرآن او حدیث منهج نصیب کړی دی او داسې علما چې قرآن او حدیث ورته بیانوي، دا ناشکره دي. یعنې الحمدلله موږ یو ورځ دا سوچ چېرته نه دی کړی چې زه دا دین بیانوم او دا خلک به ما له یو روپۍ راکړي ورب الکعبه کوم رب چې پیدا کړی یم که نه، چې د دې خیال یو سکنډ زموږ په ذهن کې او په زړه کې نه راځي. ځکه چې دا دین بیانول الحمدلله دا موږ عبادت ګڼو او د دې عوامو په خپل ځان باندې حق ګڼو او دې عوامو ته که هغه زموږ نه مشران هم دي په عمر کې، هغوی ته د بچو په نظر ګورو. څنګه چې د خپل بچي دپاره نیغه لار هدایت جنت غواړو، دغه شان یې ټول امت دپاره غواړو. او څنګه چې د خپل ځان دپاره امن غواړو، دغه شان د ټول امت دپاره امن غواړو. څنګه چې د خپلې وینې حفاظت غواړم، دغه شان د ټولو د وینو حفاظت غواړم. څنګه چې په خپل عزت باندې خفه کېږم، داسې د ټولو مسلمانانو په عزت خفه کېږم. څنګه چې په خپل پیسو باندې خفه کېږم چې ګډې وډې نه شي، دغه شان د نورو په مال او په پیسو خفه کېږم. نو ما سوچ کوم ما دا اوس وګوره زه یعنې صرف په دې خبره چې تا له یې ووټ در نه کړو، ته ورته کنځلې کې او ته یې زه به وله جنازه نه کړو. او موږ هم دومره کمزوري یو چې هر څه هم دوی ته پرېښودې. لکه دا جنازه سړي چې ګرانه خو نه راشه ته دلته درس کې کښېنې چې جنازې چلې زده کړې، سبا له یې به خپله کوه ځه. او زه خو څه په دې یېرېږم هم نه چې ته به رانه ځای ونیسې. هغه سړی به د جنازې مونځ نه کوي، تا نه یېرېږي وي دی بیا مخکې کېږي ځای رانه نیسي. مونږ خو دا وایو راشئ، زه دا ویم، زه دا مې ارمان دی چې زه دا قرآن بیان کړم او بیان یې کړم او بیان یې کړم او دا ناس خلک دومره پوه شي چې سبا له دوی بیانوي. زموږ خو دا ارمان دی. د دې دپاره خو نه چې خلک یرغمال کړي او یاره دوی ته هره مسله مه ښایه، سبا له بیا دا وایي او دغه به وایي. دې بعضو مولیانو قاریانو موږ ته مسله هسې ګرانه کړې ده، دم د دم دا ټکې زموږ په ذهن کې څه بل شي، دم درود، بیا هغې سره یو بله قصه تړلی شوي اجازه سند، چې هغه موږ ته ووایي عوامو ته ووایي عوام غریبانان ګډ وډ شي چې یاره د دم ټکي ځان له وزن دی، د درود ځان له وزن دی، او بیا غټه مسله پکې څه ده؟ اجازه. آسان کار دی که د قرآن بله برخه درته نه یاده که نه، سوره فاتحه خو به ته یاده یې که نه، لازم موږ پرې مونځ کوو
دقه سوره فاتحه په ځان وایه او چوف کوئ الله رب العزت له روغ صحت درکوي. زه دا نه یم چې دم ته به بل چا نشي اچولی، ما ګوره دا خبره نه ده کړې، خو زه یم چې دا دم اچول ډېر ګران کار نه دی. مقصد زما دا دی چې دم اچول ډېر ګران کار نه دی. نو دې ته سورة الرقیه هم وایي. ښه دې ته الواقیه هم وایي. الواقیه یعنی کم سړی چې دا صورت لولي او په دې عمل کې الله رب العزت د هر شر نه په دنیا او په آخرت کې ساتي. او دې ته سورة الکنز هم ویل کېږي. کنز په عربي کې څه ته وایي؟ خزانې ته. او دې ته فاتحة الكتاب هم ویل کېږي. او حدیث کې دا راځي صحیح مسلم کې دی، عبدالله بن عباس وی یو پیر جبریل علیه السلام د رسول صلی الله علیه وسلم سره ناست، سمع نقیضا من فوقه، بره څه چغارې واورېدو د اسمان د طرف، فرفع رأسه، خپل سر یې اوچت کو، نو بیا وی جبریل علیه السلام وی هذا باب من السماء فتح اليوم، دا دروازه ده په اسمان کې نن کولاو شو، نن لم يفتح قط الا اليوم، د نن نه مخکې چېرته دا دروازه نه ده کولاو شوې. فنزل منه ملک، د هغې نه په ملایکو کې یو ملک راکوز شو، چې راغی وی هذا ملک نزل الى الارض، دا په ملایکو کې یو ملک ته ځمکې ته راغی چې دی ګوره د نن نه مخکې چېرته هم نه یې راکوز شوې، دروازه مول پیر کولاو شوه او دا ملایکو مول پیر راغی. فسلم، نو سلام یې واچو. بیا ووی رسول الله وسلم ته وی ابشر بنورین اوتیتهما لم یؤتهما نبی قبلک، زیرې دله د دوو رڼاګانو در کومه چې دا رڼاګانې الله یو نبي له هم ستا نه مخکې نه دي ورکړي. فاتحة الكتاب سوره فاتحه وخواتیم سورة البقره، او د سوره بقرې اخرني آیتونه. دلته یو زړه ته یو سوال راځي خو ډېر ویښ سړي ته راځي. ما کې ته بېورنې او ډېر اسانه خبره ذهن ته راځي. نه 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 هغه بله مسله ده. بارک الله فیک. سوره فاتحه لږ ساعت مخکې موږ وایو مکي ده، او سوره بقره خو مدني ده که نه، نو څنګه دلته ورته وایي چې د سوره بقرې اخري دوه آیتونه او لا صورت نازل شوی نه دی او مکه کې دی. دا خو بیا د هغه چا دلیل جوړیږي کوم علما چې وایي چې سوره فاتحه کوم ځای کې نازله شوې؟ مدینه کې. دلیل بیا دا دی که نه؟ وایي وګوره د سوره بقرې اخري دوه آیتونه او سوره فاتحه یو ځای نازل شوي دي. نو بیا راته دا خبره کوم چې څوک ورته علماو ته زنګون نه یې مات کړی، ته به دین نشي پوهېدی. دا تا ته غټ اشکال جوړوي چې یاره دا څه قیسه ده. جواب د دې دا دی چې دلته چې ورته دا ویلي چې دوه آیتونه یا اخرني آیتونه سورې بقرې، دا ورته د مستقبل خبره کړې ده چې دوه رڼاګانې به الله تعالی درکوي. دا یو نبي له هم نه ده ورکړې، یو پکې دا صورت دی او د سورې بقرې اخرني آیتونه به درکوي. صحیح شو که نه؟ او بعض علما لا دا وی د دې جواب دپاره دا خبره کړې، اگر که دا ډېره مضبوطه نه ده، وی دا اخرني آیتونه د سورې بقرې دا په مکه کې هم نازل شوي دي او دا په مدینه کې هم نازل شوي دي. والله اعلم. ښه او قیمتي بیان چې تاسو واورېدلو، د دغه شان بیاناتو لپاره تاسو زموږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله.